السلام علیکم خوږو غتونکو زه ویلکم کوم تاسو دا فوټوشاپ یو نو ویډیو کې نن نه ویډیو زموږ سره یو لیکچر نه دی بلکې دا زموږ طرف نه تاسو ته یو چیلنج دی چونکی مونږه اصلور پنځه ټولز ډیسکس کوو دا غي یوز مونږه زده کوله کوم سره الیپټیکل مارکی ټول او دغه شان دی ریکټانګولر مارکی ټولز شو بیا زموږ سره دا سلیکشن ټولز زموږ سره راغو لاسو ټول وغیرہ او ابجیکټ سلیکشن ټول دی کروپ ټول دی اس کی منگا برش ٹول ہم منگا دی یوز ہم منگا اس دکو نو زتا ست دا وے مچ تاسو دا پاکستان چ کم فلیک دے اگر تاسو ڈرا کئی دا ہر شانتی سائز تاسو غستے شی دا کین مسئلہ پار ہے کم تاسو وخی سائز دی اگر واخ لئی او بیا تاسو دا پاکستان فلیک ڈرا کئی دا تاسو پتہ کر ٹولز بانی پاسان دیا سر کول شی دی کہ گران نشتا صحیح دا او کچالا نور زی نو هغه بیا زموږ را روانه ویډیو کته شي هغه کې بس په خپل تاسو ډرا کوم او دا بس تاسو خیمه خو تاسو که په خپل ډرا کول شي نو په خپل ډرا کوي او زموږ د فیسبوک چې کوم ګروپ ته سایبر پښتو په نوم سره نو هغه کې تاسو بیا پوسټ کول شي که بل څه ډیزاین تاسو په دغه ټولز سره کول شي نو هغه به ډیره خبره وي زه صرف دا غواړم چې تاسو پریکټیس شي په دغه ټولز باندې سونه چې اوس په موږ کم کار کړی زم چې بدی باندې تاسو یو پریکټیس شي لکه څنګه تاسو آیډیا راشي تاسو په خپل سره ډرا کوي نو لکه موټیویشن به تاسو ملاو شي چې او موږ هم مطلب سنه سه زده کوو سنه سه موږ اوس په فوټوشاپ کې کولای شو نو بس دغه ویل تاسو په دې ویډیو کې او خپل خیال ساتئ ملاویږو په بل ویډیو کې د دغه پاکستان د فلیک ډیزاین سره تر هغه پورې خپل خیال ساتئ الله پامان.